د خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم احوال بیانیدو دغه حالات او پاغی کې من خبره مکمل کړی و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نرم مزاجی او د خوش طبیعتۍ په باره کې ملاطفات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی دغه بعض هغه واقعات بیان شوي وو چې د هغې نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نرم مزاجی او خوش طبیعتۍ معلومیږي. نن به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د معاتباتو باره کې خبره کو. معاتبات معنی یعنی دا عتاب او معاتبات دا په عربۍ کې زورنې ورکولو ته وایي، یو سړی ملامته کول. او دا خبره موږ بیان کړې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل ځان دپاره چېرته نه دی غوسه شوی، او چې کله خبره د هغه د ځان په باره کې راغلې ده او د هغه د ذات په باره کې راغلې ده نو هغه بخښنه کړې ده او معافي کړې ده. که چا بد کړي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره ښه کړي دي، د خلکو په هغه بدو اخلاقو باندې هغه صبر کړی دی، د بانډچیانو په هغه سختو خویونو باندې هغه صبر کړی دی. که چېرته د الله د پولو بې حرمتي شوې ده نو بیا غوسه شوی دی او ښه ډېر غوسه شوی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله یو شی ولید او خوښ به یې نه و، او ما دا خبره ذکر کړه چې هغه څه به یې خوښ نه و چې هغه د الله د دین خلاف دي، نو بیا به هغه یو څو کارونه کول. چې کله به یو کار خوښ نه شو نو یو څو کارونه به کېدو، یا خو به یې سزا ورکوله، او د سزا باره کې به ځان له خبره راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سزاګانې څنګه ورکولې، او یا به یې زورنه ورکوله. په زورنه ورکولو کې او په سزا ورکولو کې صحیح که نه فرق پکې نه فرق دی، او یا به داسې وشو چې نه به یې زورنه ورکوله نه به یې سزا ورکوله، خو د مخ مبارک نه به یې پته ولګېده چې دا کار یې نه دی خوښ. او کله به یې دا مخ واړوه، چې کله به یې مخ واړو نو بیا به هم پته ولګېده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار نه دی خوښ، او یا به دا مخ سور شو، رنګ به بدل شو. دا هله دا هر څه به کول چې کله به یو داسې څه ولیدو چې هغه به د شریعت خلاف، او دا به دې دپاره کول چې د دې کار د بدۍ بیانولو دپاره چې دا کار ناروا دی، غلط دی. او بله دا چې تربیت د ملګرو به کوو او د امت د هغه زورنه ورکول هغه دې دپاره نه و چاته چې ځان دپاره انتقام اغستو په زړه کې یو بړا شو. زورنه ورکول د هغه دام یو تربیت و یو طریقه وه، د هغه د تربیت ورکولو یو طریقه دا وه چې زورنه به ورکوله چې مخامخ سړی تربیت وشي او د ګناه یا د غلط کار یا د خطا چې تی شوی ده چې داسې بیا ونه کي. او دام د پیغمبر شفقت ته په امت باندې، لکه الله وی کنه لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مؤمنانو باندې مهربان او شفقت کوونکی، هغه الله را لېږلې دي دپاره چې د خلکو دپاره رحمت، نو د هغه په هر څه کې د امت دپاره رحمت دی. د هغه په غوسه کې هم رحمت و، د هغه په زورنه ورکولو کې هم رحمت و، د هغه په بخښنه کولو کې هم رحمت و، د هغه په سزا ورکولو کې هم رحمت و، د هغه په مخ اړولو کې هم رحمت و، او د هغه په مخ راګرځولو کې هم رحمت و. انشاءالله بعض هغه موقعی به ذکر کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې ملګرو ته یا خپلو بیبیانو ته زورنه ورکړې ده، نو د هغه د زورنې ورکولو طریقه سوادی باره کې به خبره کی. او دینه مخکې چې بعض هغه مواقف او موقع ذکر کو، دا خبره یاده کی چې په عربۍ کې استعمالیږي العتاب
المعاتبة التعتب دا طول دا خبری چرا جمع کی دا کلمات دا دی معنی خلاصه دا دا زورن اور کول پختو کی چوئی یو سڑے ملامت کول خود ملامت کول انہیں دا زورن اور کول دا تکی تی خوازی حد او دا یاد کئی دا فائدہ یاد کئی چی زورن سڑے اگ چاہتا اور کئی چی دا چا سر محبت زورن یو سڑے اگ چاہتا اور کئی چی دا چا سر محبت یوا زورن پا اگ سور کئی چی اگ کار دا اگ غلطی دریما دا زورن پا دیور کئی چی دا تربیتو شی او دا تا عدب ملاو شی دا دری خبری پا کی تی زورن سڑے ار چالا نور کئی پا خبر کی نو زورن اگ چالا اور کئی چی دا اگ سر سی محبت اس گور یو دے یو پاربی کی استعمالی کیا لعقاب سزا ورکول سزا گور دا محبت تلاس نی دا لازم لازم نہیں چی سزا با دا محبت تلاسی سزا درد ورکولو تا ہوئی یو سختی رسولو تا ہوئی لیکن اس گور اللہ رب العزت کافران جہنم تا ورا چی سزا ولا ورکی دا سزا دی دلاس نہیں چی اللہ دا بوی سر محبت دی کنا سزا کی محبت لازم ندی او کلکی دیش وغی کلکی دیش ہر چی زورن ورکول دی نو زورن سڑے آگا چالا نو ورکی چی دا آگا سر طبیعت نلی آگا سر خوبے دے سپا خبری کی دا آگا سر با دشمنی کی دیش آگا سزا ورکی ہر چی زلط نیجدی سڑے دا آگا نگلتیوشی نو بیا خلق زورن ورکی چی رد تربیعتوشی او دے دا دیخ پلی خبری نا واپش شی دیخ پلی غلطی نا واپش او زکا یو شاعر ناشنا خبر کردی دا وَيُعَاتِبُ ذَا الْمَوَدَّةِ مِنْ صَدِيقٍ اِذَا مَا رَابَنِي مِنْهُ اجْتِنَابُ وَيْزَگُرِ پا ملگرو کہ آغا چالا زورنا ورکوم چیزا ما وصر محبت دیری اِذَا ذَهَبَ الْعِتَابُ فَلَيْسَ وُدٌ وَيَبْقَ الْوُدُّ مَا بَقِيَ الْعِتَابُ چی زورنا ورکول دیتی ختم کرنو محبت نشتی و چی محبتی نو زورنا ورک پس طریقہ بس دل زورن ورکم نکو خیاری دے با پوشی چی دا سڑے مال زورن رکی چی دا کار دے سدے دا کار دے غلط تھی اوزے کہ او بل شاعر ناشنا خبر کردی دا وَلَا تُنْكِرَنْ عَتْبِ عَلَيْكَ فَإِنَّهُ جَمِيلٌ وَشَرُّ النَّاسِ مَنْ لَا تُعَاتِبُهُ وی اے خطاب کئی وی اے زما دا زورن ورکول تا تا دا بد مگنا زما دا زورنا در کول تا تا دا بد مگنا شریع انسان خو آگا دے چی تولا زورنا نورکے زکر چی تساو سر محبت نیشتی تساو سر دا زرد طرف نلگی نا نبیاوی چی اعاتب من اہوا علا قدر ودیه ولا ود عند للذی لا اعاتبوه زوی او سلیل دومر زورنا ورکوم او پا دومر اندازی که ورکوم سمر چی مو سر محبتی او چی دا چا سرمی محبت نی اغلا سر زورن نورکو خلاصه دا خبری دا دا چی دا زورن نورکوول دا تربیت تا پارت دا دا اغ خلکو پا منز کی چی دیو بل سر محبتی او دا یو بل سر تبیت لی گور پختانوی که نمشور خبر دا وی گیله سره دا خپلو نکی گیله خلک دا ملگرو نکی دی گیله کم زورن ای گنا چی دا طریقه ستا سوا دا غلط اوزه که دی گیله او کی دا گیله سره دا هر سره نخونه که چی پلار کسر وان دا اغنه گیله کی او بس چی سوک دی مخی درازی تا دی گیلے کونا گیلے سرے دا آگا سرے نکی چی دا آگا سرے طبیعت لگی نو دغشان دا زورن آگا چا تاور کی چی دا چا سرے طبیعت برابری او یاد که دا خبر چی کل هم یو سری دا زورن ندر کولا ستا تربیتی نکو ستا غلطی تا تنخوا نو دا گوره نرشتی نه ملگره دی نرشتی نه رور دی او نرشتی نه خپلوان دی اگر کنن سبا دور داده اکثر خلکو دیسی ذہن جوڑ شئے دے چی کم ملگرے چاہتا نصیتو نڈیر کئی یا غلطی ہوتا پا گوتا کئی دا دی سڑی سر طبیعت اکثر نلگی آگا سڑی خوختے او بلکہ آگا علیمیم خوختے چی آگا غلطیانی دا خلکو پٹی او آگا نرخ کارکی وی مند آگا علیم مند آگا ملگرے زاری گا وی دا دیسی پلار نا او زاری گا دا دیسی رور نا دا دیسی خاون نا نا زاری کے داغا ملگری نے چیزا ما تربیت کی زاری کے داغا پلار نے چیزا ما غلطیانی ما تخی زاری کے داغا علم نے چیزا ما غلطیانی زما گناہونا ما تبا گوتا کی چیزا دا زانا لریک
دا محبت کون کی یو یو علم دے یو مولا دے پتا ٹیم پاسے کی یو یو علم دے یو مولا دے غواڑی دا چی تا جنت تلاڑ شو دا جہنم نہ بچ و دیو کی فرق دے دے زمکہ عثمان یو تا تا ہر زکی خان دیرا خان دی جی جان و سیب و جی سیب و محترم و الحاج و فلان و علان و دا او تو تا خان دیرا خان دی جی دی تکڑا مولا دی یو آغا دی چی سرد دی چی ستا احترام کی خود تا تا داموی چی گوره دا کار دا غلط تی دا جہنم لارا دی نزان ساتا دا کار دی سی دی دا جنت لارا دا مضبوط را ونیس یو آغا پلار دی چی دا بچو سرا میشه خنداگانی ٹوگی ٹکالی کی دا گوی تربیت نکی دا گوی غلطی گوی تنکی دا پلار دی بچو سر ظلم نکی ظلم کی نو دکشان خز خاون تنو خز خاون تبا هم دا غلطی خبری نشاندهی کی دا ادب پا چوکات کی تن دا گوریم غلط نظریه دا پختانه اکثر دا خبر کی او خزی دی دیر ہوئی وی خز غریب سویلیش گورا خزر دیر سویلی شی خود دا دب او دا احترام پا چوکات کی دن خاون تا بویی چی ستا دا کار دا شریط خلاب تی ستا دا کار دا اللہ نافرمانی دا پیغمبر نافرمانی او خاون لپا کار دا چی او خیار خاونی چی اغا دا خزی دغا نصیحت اغی تا سینه پرا خساتی او غو منی دا هر چا نصیحت داره تو امگورا چی او کافر رشی کافر یهودی نصرانی اندو او تا تا دوی چی دا کار ستا غلط تا و غلطی نو منه چی دا کار سده دا غلط دا دا حق پرس انسان صفت تا چی دیخ پل غلطی منی آخر اکی چناسی دا ور ملک بن نکی پا دا دلتی چناسی کم ملگری چی آخر اکی ناسی مخبا که گئی ما دا خزمت کوئی خواه خلاصه دا خبری سشو دوم رو گده خبره می اکڑاو چی چا سر محبت که زور نخلق آگه تاور که دا دین مخ که چی باز آگه زیین زکر که چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که زور نور کرده دا بازو خلقو تا دا دا تویم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لم اللہ زور نور کرده و باز زیینو که او که دا زور نور کول دشمنی وی او دا طبیعت نلگی دلوی دا چا سر او یا دا چان نارازه که دلوی نبی اب اللہ پیغمبر تا زور نور کرده یسو زینہ بات ذکر کم لکہ مشہور زی مشہور واقعہ امام ترمیدی رحمہ اللہ روڑے دو پنور کتابونو کی مشتی چی دا عبداللہ ابن ام مکتوم اگرون صحابی اگر پخانو مسلمانانو کی چو اگر پا مکہ کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال راگے وی یا رسول اللہ ارشدنی ما تیو مسئلو خواہ خبری تبعوسی کم وعند رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من عظماء المشركين او ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواته ده رواية عائشة رضي الله عنها ده وي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواته ده مشركان و بعض سرداران ناس فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض عنه ويقبل على الآخر نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده اغانا مخواله و توجه ده مشرکانو دی مشرانو لور کولا حاشا وکلا کی دینشی دیسی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ددن دا مخ دید پارا لولی چی اقوی مالدار ناستی و مشران ناستی کچر تا دا اگر دا مالداری او دا منصب سر سوچ چونو داو تا قریش دیر پخاوی لیوی منگ با دا مالدر کو منگ با دی مشر کو خطای دی خبرو نگلیش مقصد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داو جی اخبر ملگری دی بیام تا پوس کولیشی دی بیام ملاوی دیشی و کچر تا اللہ رحمو کی او دا مشران دا دعوت قبول کی نو اللہ بدا دین مخی تا بوسی نو سوچ دا اغا بیام دا دین ببارکیو او دا عبداللہ بن اوم مکتوم نے مخوارا رب العالمین آیتون نازل کو دا سورت عبس اولنی لس آیتونہ و دی که عتاب دے زورن ہے دا اللہ دے طرفنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اللہ وی عبس و تولا ان جاءہ الاعمى اللہ وی تندے تریوکو او مخیوالو کل چراغے پا دبسی اگرون انسان دیسی کی گورا رب العالمین پا حق ویلو کی حیاء
هغه نه کوي. اگر که د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه مخلوق دی چې الله د یو مخلوق سره هم د ده سره د محبت نه زیات محبت نه کوي، خو بیا هم ورته ویي وی ده مخ واړو چې کله راغی په ده پسې هغه ړوند وما یدریک لعله یزکه، او تا ته څه پته ده کیدی شي پیغمبر دې خپلې تزکیه کړی وی، خپل نفس یې د ګناهونو نه پاک کړی وی، یا یې نصیحت قبول کړی وی، فتنفعه الذکرا، نصیحت به له فایده ورکړی. اما من استغنا فانت له تصدى، هر چې هغه څوک دی چې ځان یې بې پروا کړی دی نو ته ورته مخې مخې ته کیږي. وما عليک الا یزکه، او ته سره دې ذمهوار خو نه یې چې دوی به لازم ستا خبره مني او دعوت به قبلوي، ته مونږ په دې ذمهوار کړی خو نه. واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى، چې راغی تا پسې هغه ړوند په منډه باندې راغی او د الله نه یریدو نو ته د هغه نه مخ واړو. سبحان الله، دې ایتون نازلیدونه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا د عبدالله ابن ام مکتوم خاص کیسات دکه چې دا هغه انسان دی چې رب العالمین ما تر ده په باره کې زوره نه راکړي. دا یو موقع و چې الله سبحانه وتعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زورونه ورکړی و چې داسې کار به دې نه کولی. یو هغه موقع ده، ما څو څو پیرې ذکر کړې، تفصیل لی نه ځم. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بدر د غزا نه واپس راغی او ځان سره قیدیان راوست او بیا مشوره وکړه د صحابه کرامو سره چې دوی سره څه وکړو، بعضو مشوره ورکړه چې دوی نه به فدیه والو خپل خلک چې او کیدی شي سوال اسلام قبول کی او مال به زمونږ په کار راشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه رای او مشوره ومنله. رب العزت آیتونه نازل کړو. ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتى یثخن فی الارض، الله وی نو په کار پیغمبر لره چې هغه ده قیدیانو نه د فدیا اخیستی وی تر دې چې څومه وینه توی کړی وی په ځمکه کې. یعنی اولنی جنګ و دې کې وینه توی ول څه و؟ مناسب و. ولې مناسب و؟ چې روح پرېوتی وی د مسلمانانو. دې ته زورنه وایي، ښه زورنه دې ته وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله زورنه ورکړه چې د دې نه غوره ده. اگر که د پیغمبر کار ناروا نه دی دا قیدین فدیا غستا و غزا دول دا حکم خو الله بیان کرده. خود دیزی که دا دین غوره سوا وینه توی اول دا دیزی که دا دین غوره وا. بیا اگه تفصیل منگ ذکر کرده کنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی جلال و ابو بکر صدیق و واقعی منگ سو سو زینو کی ذکر کرده. الغرز مطلب زما دا خبری دا بیانولو دلتا داو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیه پا دیزی کم زورن ها ور کرده. او رب العالمین سناشنا محبت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره کوي چې کله هغه منافقان رالو د تبوک غزال مؤمنان تلو هغوی اجازت واغستو د پاتې کېدو نږدې ورځو کې ما تفصیل بیان کړی کم ځای کې دلته چا جواب راکو هوا زیرو وی سورة توبه په تفسیر کې څه ذهن کې مراځي سورة توبه کې سره هلته دا خبره بیانېده. نو دا بعض منافقان رالو د تلو نه مخکې اجازت واغستو چې مونږ نشو تلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت ورکوي مسی. الله وی عفا الله عنك لما اذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. پیغمبر الله دوی توبه نولی دوی لی اجازت ورکا و دیتا زورن ورکا ولو و دا زورن سب پناشنا محبت کی ورکا. پیغمبر اللہ دیتا او بخ نو اللہ دیتا تا معافیو کی نو تا ولی اجازت ورکا و اجازت تی نیا ورکڑا نو دا دی رشتینو دا دروغ جنو با پتا لگی دلے و تا اجازت ورکا. یو بلا موقع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سکلا دا خپلی وینزی سرا ماریا سرا ملاقاتو کو دا حفظ رضی اللہ عنہ پا کور کی او اگر آلہ غصو یا رسول اللہ وی دلت او زمان پا کور کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتیوی چا تسموائے ما پزان حرام کرد نو نواز بجیتا نبیلاوی گا.
ادي د پاره چې د بيبي سي شي خوشاله شي او دغه شان واقعه د غبین چې غبین اسکلی وو عائشه او حفصه رضی الله عنهما دونو تي رسول الله ستاسو د خلینه د مغافیر بن رزي او هنا خو غبین زه خو چاته سمو خو د نن نه بعد به دا غبین زه نسکم په ځان حرام کو الله ایتون نازل کړو يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك پیغمبر ولي حرامي غسي چې الله حلال کړی بي بي او خوشاله ولې پاره س اسی دی الله دا او پیغمبر دره بي څه ناشنا یعنی وقف وقف زر الله خبر راولیږي سمر عظیم انسان دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او ذکر صحابہ کرام بجلل چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو وی دا اسمان نو تازہ وحی رات لاغا بندہ شو اللہ و توی پیغمبرن ولی حرامی آگا سچ اللہ حلال کردی دی دا وینز استادا استادا پارا حلال دا نو دا گبین استادا پارا حلالو بی بیان رازی کینو حرامی آگا سچ اللہ حلال کردی دی دیتو سوی ہاں زورنا ورکول دی یو بل موقم وا او دا ما اکثر گره تفصیل سر جکر کردی خصوصا دا سیرت پا درسونه که تفصیل پا درسونه که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتب زید رضی اللہ عنہ راتو چی پا اگر باندی سو کوا دو زینب رضی اللہ عنہ او دا دوی دیو بل سر طبیعت نلگی دو او دا زینب خو سر داول نلگی دو خب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطوی خیر دیتا بدتا وادشنو آگی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اومن لو زید رضی اللہ عنہ سرے نکاو زید رضی اللہ عنہ سرے نکاو کرو اگر دا قوم نم کم زورے وو زینب چیو آگا دا قوم نم اوچتا زنانو خائز کم دے رو نو دا دوی دیو بل سر زڑا ون لگی دو سبحان اللہ دا زڑا یو ناشنا دی بدن باچا دی سنگ چی حدیث کرا جی کنچی کل دی یو سڑی دیو دی سی خیلی سر زڑو لگی چی بارانے سڑوی چی دی سر بزر روڑے مونا خورم او دی پی دمر مئینی چی سر پی قربانی دغشان دا خزا نو دغشان کل دی یو سڑی دیو دی سی سرانہ سر طبیعت ونے لگی چی خ خیست زنانی خ اچت نسب والے خ درن خزے خ اخلاق و خاون دی خو بس طبیعت زڑو ونے لگی نو دغشان دا خزا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پتا وا اب را گئے ویا رسول اللہ زدہ خز تلاکو ما زید بول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے میں تلاکو زکی چاہتا دیسی پتا لگے دلی وکا دے تلاکا کینو اللہ بما توی چی تے تے پنی کاکا زکی چا اللہ دا ریواج ختم ہو الگواری چی پا خلبان دی چاہتا زوے ہوئی نو اگر زوے کی گی نا الگرز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگتے ہوئی نا نا التا پاگا معاشرہ کی دا مشور شوی دا جی چاہتا دی زوی ہوئی دستا زوی شو او دا خز استا سشوا انگور شو نو دا انگور سروا دا سم کی اللہ رب العزت کو خبر نہ پٹے سورہ احزاب کی اللہ ہوئی کہنا وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ او کل چی اے پیغمبر تا آگا سلیتا وی چی اللہ پی احسان کرده و تا پیم دیر احسانو نا کردی دی سوک دیده زید رضی اللہ دا اللہ پیم بیشمار احسانو نایی دا پیغمبر پیم دی سیوتا وی امسک علیک زوجک پیغمبر وی تا چیوتا وی دا خز دی وسط تزان سر واتق اللہ و تخفی فی نفسک ما اللہ مبدی پیغمبر پٹول دی آگا خبر چا اللہ رہ کر کولے او اللہ رہ کر کولے زورنے ورکر گورا دلیل پا دیم دی چی دا قرآن دا اللہ کلام دی دا پیغمبر تر پر نہیں جوڑ شو سنگ چی مشرکان اس کے پیغمبر دا قرآن لکھلے نزان تے بگی دا لکھلے خود اللہ دا زورنے ورکول پیغمبر تا دا مین محبت نڈے کی جی او دی که دا پیغمبر سا دا ذات او دا عزت سا کمی نرازی بلکه عزتی
ډیریږي چې تربیت څوک کوي الله کوي. هر خبر کې د هوش او اواز نه کار لی زمونږ د عوام نه دي، د بری صغیر ده، د پاکستان، افغانستان، انډیا، بنگلادی، دا ټول جذباتیان دي سره د مولیانو. لکه یو پروګرام کې یو عالم لګیا و، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر ملګرو ته دوی چې زمانه یریږي لکه څنګه چې تاسو نه یریږي نو زه انسان یم چې زمانه سیر شي ما ته رایه دوی خو کو سره یو بریلی عالم نش وی پروګرام کې استغفر الله تسوی تاسو ته به و ته پیغمبر نه یریدو اوس ده دسک خبرات او دا چل دی ولي کې استغفر الله تبي دا عوام بده بسیرا ګرمي نو دا عوام هم دغه نه دي چې دوی بدله د هوش اواز نه کار وري سبا له روزي دا سړی دله مړ کوي او چې مړی کو د ده نوم شو غازی. څه شو؟ غازی، ځکه چې یو مسلمان یې وژلی دی. لکه څه خبرې ته خو سوچ وکړه، پیغمبر وایي، پیغمبر دا خبره کوي، وایي زمانه کله خبره یېره شي نو که زمانه یېره شي نو ماته رایه ده. دې کیسې دي، دې کیسې دي د پیغمبر څخه ګستاخي شوې ده. او که دې ته د ګستاخي الفاظ وایي نو بیا خو پیغمبر ولیعوذ بالله خپله ګستاخي په خپله کړې ده، ځکه چې هغه دا خبره کوي. خبرې ته دماغ، عقل، زړه دا د خبرې د اورېدو په وخت کې استعمالوي. هسې چغې هاهو روډونو ته راوته، ډزه ډوزه، کافر، مرتد، ګستاخې رسول، وجنه یې، خبیث، منافق، دا الفاظ پرېږدی. او علماو ته زما دا نصیحت دی چې د الله بندګانو د عوامو په جذباتو پورې ټوغې او لوبې مه کوئ. عوام دي او غریبانان مولی صاحب ورته په ممبر باندې سور شي او شین شي او ګرم شي، خو عوام را ګرمیږي که نه؟ اوس په بیان کې دا خبره کول لکه بعض مولیان دا خبره وکړي لکه چا پرې رد وکړو، اوس په ما باندې څوک رد وکړي لکه په ما باندې چا رد وکړو. او زه دا وایم په بیان کې والله ځینې کې جدي شي، اوسکې دا زموږ منهج نه ده. چیرې داسې څوک ځوان نشته چې ختمې کړي، ته ګوره په ګنټه نیمه کې به داسې سړی پیدا شوی چې دی به دله ختم کړی که نه؟ ځکه چې هغه خو دا دینداري ګڼي چې وایي دا یو عالم دا خبره کړې ده، خو زما دا کار به صحیح که غلط وي؟ غلط وي، غلط او سم غلط دی. نو دا موږ چې ګډوډ یو که نه؟ دا موږ چې ګډوډ یو. پښتانه چې ګډوډ دي، تاریخي خبره یاده کړه، پښتانه چې ګډوډ دي نو یو دا چې د دوی جذبات په کنټرول کې نه دي، دویم دا د دوی په جذباتو پورې همیشه لوبه شوې ده او ټوغه شوې ده. که هغه هر قسمه مشران راغلي دي، زما په دې خبره څوک نه خفه کېږي، زه امید دی تاسو ما سره په دې کې متفق یې. او صرف پښتانه نه، ما برصغیر یاد کو، دا پنجابیان دا ګورې زموږ نه زیات ګرم دي. پښتانه لا دومره نه یي څومره چې دوی دي. یوه چګه ورته مولا ووي ګستاخ رسول دی، ټول راوځي. خو سوچ دې ته نه کوي چې دا ګستاخ رسول چا ته وایي او دا ګستاخي څنګه کیږي او بیا د دې ګستاخي کولو سزا څه ده او دا سزا به ورکوي څوک، دې ته د سره سوچ د هیچ چا نشتي. پوه شوې که نه؟ خبره مې دا کوله چې الله چې کومې زورنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ورکړي دي، دې سره د پیغمبر شان اوچتیږي، کمیږي نه؟ ځکه چې دا خبره ترې واضح شوه چې دا هغه عظیم انسان دی چې دی ګوره د الله په تربیت کې دی. تربیت د چا کړی دی؟ الله کړی دی. بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، د ده نه مخکې پیغمبرانو لم الله زورنې ورکړي دي. صرف یو واقع به ته ذکر کړم بس چې بیا دې خپلې موضوع ته ورننوځو. یو حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، ابو هريره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا قصه کوله چې نزل نبی من الانبیاء تحت شجره. پخوانو پیغمبرانو کې یو پیغمبر د ونې لاندې پړاو واچو سوري کې ناسو، فلدغته نمله یو میږی راغی وچیچو، دا پیغمبر یې وچیچو. نو د امر وکړو چې دغه دا سوړه چې کومه په دې ځمکه کې ده، دا میږي چې ورته
ننوزی و روزی تی دا میگم دا قضی تا بیا ورنن واتو ویدی تا وو رواچه وی دی پیغمبر دا خبرو نو ورواتا واچه دیکی دیر غصه شو او میگی و چی چو دا خبرو گره زمانه دا چه دا پیغمبر دا نزکر تا بیاویم چو گره حوش و حواس و عقل استعمال ہوئی زر استعمال ہوئی خبر پیغمبران انسانان دی سدی انسانان دی چی انسان شینو پا انسان بانی غصم رازی وشایدیم رازی ار قسم حالات رازی اللہ ورطا وحی وکر زورانی تا گورا فهلا نملتا واحدا نکا وجل دے خیو میگے وجل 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 وطور تلی وروا چا دا زورانا سدا زورانا یعنی کتاب بدل اغسطیم و غصه شوی خو میگی یو میگی نا نو طول دا زورانا دا او دا کار اللہ کئی زکر چی دا پیغمبرانو لی تربیت اللہ کرده یو سڑا بدایو چی زم طول تربیت اللہ کرده دا صحیح خبر زکر و تا منگا رب وایو رب مانا تربیتی کرده دا جون دا تیرولو طریق ارسای منگ تا خوری خو پیغمبرانو لی خاص تربیت کرده دی زکر چی دا اللہ خاص بندگان دی دا عام و خلق و بشان خونی دی پخانو پیغمبران مبارکی دا یو واقعی پورا دا بلا دا خبر یاد ہے کہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل چال زورن ورکو لو عطاب بے ورکو گورد آگا زورنم سناشنا و آگی کی کنزلی منزلی نوی پا آگی کی فحش خبری نوی پا آگی کی چگی چگاری نوی دا آگا دا زورن ورکو لهم یو ناشنا و خیستا اندازو انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی صحیح بخاری کی روایت تے لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چاہتا با کنزلی نکوری نبی بچا لعنتوی نبی فحش خبری کوری کان یقول لأحدنا من کی چی بچا لزورنا ورکولا نسبه ویچی دیر زیاد بوی ما له ترب جبینه دا دی پلانی لسی چل لے دا تندے دی بخاورو گوی ککڑی شیو دا زورنی ورکولو طریقہ دا دا تری با جبینو ہو دا عرب دا ٹک عادتی ہوئی دا گوی پا جمع بندی جاری دے یعنی دا دا تندے دی بخاورو گوی ککڑی شی لکا عرب دی سموی رغی ما انفوہو یا تری با تیمینو ک مقصد تی دا گا نہیں چی پر اشتیادی دا تندے بخاورو کسی شی ککڑش یاد دا پوزا نا ماند دی کی زورن ورکوول تی او داغا خیری ندی چی مقصدی خیری دی چی دا مطلبی لکہ عرب دا موی وی حکا تباش نو تباش دا مانا نشتی دی پرشتیا تباش یا عرب دا موی مور دی بورشا یعنی تا دی مرشی او مور دی دی سپاتشا نو مقصد دانی چی پرشتیاری دیسی ویشی خود دا عادتی پا جمع بندی جاری کلمات تی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دیسی زورن ورکولا بلا دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ہمیشہ زورنم نورکولا گرہ دا ہمیشہ زورن ورکول دا با درون سڑی کار نہیں تا بس انخط ہے بلکہ محبت نبا خبر اسے تا باوڑی دشمنی تا باوڑی لکا اسی اسرائی دا سمان طول اسی دیسی کی اسرائی اسرائی جیتا تا دا ہوئی چیر دا کار دی مناسب نو و غلطو دیو سیشو بس سیشو زپوشم چی کار غلطو نن او دا ولی او دا سنگا بسوشو بلتیو نا آخر ولی لکا بسوشو کار زپوشم تا نا یا آخر اکی آقا مرا گرم شو اسطا ماگی کار سدی او تا دا چاوی لیچی ما تا نسیتو نکاو روغ خبر لانا جگڑی تا خود دا دلائی سکرن خطی دے بسلی بورن خطی دے بسلی بورن پوزی لدی راوست دا خو زورن ورکول لیشو دا خو پورا دشمنی کول لیشو زورن ورکول خود اسی کلنا کل پا طریقہ ہاں بلا زورن ورکول خود اسی دا شان مناسبو ورکول کرن اس تا دا زن نکشر لزورن ورکی و زن لمشر لورکی نو یو شان با ورکی یا علیم لورکی یا عامی لورکی نو یو شان بای
کنه یوشان بی یوشان خوبه نی کنه فرق بی مقام تا بگوری زی تا بگوری حالاتو تا بگور نو دیسی سڑه پا مخ زوره نیم نورکی درون سڑه سخبرو کی سپری جی او داده پختانو یو مطلوم دوی سڑه طوری گوتی بخوله نور مندی سخوری سپری دی وسی او سڑه میناناک دی او ستا ملگره تازر مابا تو اون خطه بوری پا مخ سڑه دیسی نکی گروز یو ناشنه دلیل زما زین تا اللہ را وستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل پزام بانی دا ماری حرام کڑا یای گبین حرام کو نسے ہوئی دی بی بیانو تا عائشی تا و حفظی تا چا تا حلو نو آئی اگوی حلوی کوئی نوی وی حلیو اللہ سوئی وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا او کلے چیوی پیغمبر بازو بی بیانو تا پٹا خبر اکڑا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ اگر بی بی لالا اللہ وی خبر اخکار اکڑا اللہ پیغمبر تا خبر اخکار اکڑا چی کور استاغ رازی پٹنے دے ساتر اگئے ویلے پیغمبر ور اگئے چاچی خبر اخکار اکڑے باقی بی بی پسی ور اگئے گور درون انسان تا عرف بعضه واعرض عن بعض اللہ باز خبر و توکڑا وقت باز یوان اکڑا پری خبر تا حیلیم دیکھنا پیغمبر بیام طول خبر و نکڑا اسوی تا ہو خبر ایزا گکڑا زور نیور کڑا خو گور طول ایور نیویوت درون سڑے دتا ہر کار درونی ویتا جی اکار خو طول ایوتا ونیوی وصول ایوتا طول ونیوی داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم درون خویی تی یہ سڑے قیامت پوری بستے نو باز بسکی نبیہ وقت پا وقت برت در یادوی کر تا چی سیدہ شیوہ او تا چی او تا او آغا وقت سکی آخر دا سڑے وجنی زورنا ورکا کلنا کل پا طریقہ پا خیستہ الفاظو سختی تا بگی زورت راگے سختی موگا کلنا کر او سڑے تنگوا یو سڑے تنگوا ما ما تا یو ملگری خبر کولوی در سن لبراتو یو وقت کی اس ملک کی دا اللہ دی حفاظتو کی آگا ما تا داوی وی وی زمان دیرے کی وی ماما و خورے روڑی تا نسنوی دی ماما و توی چلے کہ اتنا نی تلے کار لگ آگا ابنن نیم تلے نوی دا ملک دا دید دا ملک دا دید دا سڑی تا وی آگا وی سر دیت نیولا وی جب بس بیا بازم وی نسنگا او نولا آگا وی بس کل تیوش ورانا او دڑی می نلگی دی بیا بازم نا او دا سنگ او نا او دا سنگ او نا او دا شکول خلق ناس دیگن تیو زوان سڑے دور پورین خطے او دا سنگ او جو دیری تنکو اگو جو سر ازام ہے تسوکی جماعت خبری کی نظم دا سر ازام زما مرزی دا زما ویزر زما پیسی دی نگٹم پیسی وی اگا مامای دی مشرام تو کتو نور چنس دی بیادب تم خیال لے اگو تو چی مگزمونگا تا تم خیال لے آخر زڑے تا دیزی درہ وستو کو آگے تا تاوی چی گلتی را دا شہید بیا بنکو خبر ختم شوا نو سنگا و سنگا وست خوش آلہ شوی وست بیا ورطا ہوا چی ولی نسی پوزی پوری درہ وستو با بزر واولی دی نیو طریقی دا خبری بل گورا ماحول تم گورا وست یونی پلار سکی مونگ دا بازو پلارا ہوں دا گلتی ری دلی دا لکڑک مجلس بے او دا زوی رانن ہو چو او سا گلتی تیشیوی دا یا ایسا کار دا شریط کرد سنگا ہے لکا ولی ستا دیسی دیسی او تا دغا ہے لکا گورا نوز دلتا خلق ناستی لوی سڑے دے ستا دا زوی مناسب ندا پا طریقہ ہوتا بیا با کور کی ہوا ہے بل زکی ہوتا ہوا ہے دا کسان لڑشی کم شی بیا ہوا نو دا طریقہ سا دا غلط دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دیسی زورن نور کولا چی بس جو پمخ بن خطے او یا عرصہ بے بینا باز خبری بے پٹی کڑی او دیکی زین تمیون اشنا بلا خبر را لے خبری سر خبر رائشی
اغه یولس زنانه حدیث او مزرعه مشهور دی اغه یولس زنانه کیسه ده کړ عائشه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کیسه ذکر کړی ده موږ هغه په دوو بیانونو کې ماته ښکاري موږ پوره ذکر کړی مو هغې کې یوې زنانه د خپل خاوند ناشنا صفت ذکر کړی دی او هغه څه دی ان دخل فهد وان خرج اسد ولا يسأل عما عهد وی زما په خاوند کې درې صفات دي چې کور ته راننوځي نو پړانګ تي جوړ شي چې بهر ته وځي نو ازمرۍ تي جوړ شي او څه تپوس نه کوي داسې شي چې دا څنګه او کله ولي اوس بعض علماوی دای بدی بیان کړی ده او بعض وایي نه صفت دی موږ به د صفت دا جانب راولو هغه بله خبره به پرېږدو وایي دی چې کور ته راننوځي دنه څه جوړ شي پړانګ تي جوړ شي ته اوس دا په دشتي دی پړانګ کې صحیح د پلانګ کې غفلت کی او ډیر نرمي او اکثر ود پروتي نو د زماده خاون چې کور ته راننه نوزي نو د ځان غفله کې د ډیر سنه په ډیر سګي ګوتې نه وي ځان لا خپل ژوند ته ری کار خبر را لې وکړو او چې بهر وزینو ګره بهر زمره دې دانه چې بهر هم پړانګ دی خو وی خړې دې خو ارسه ته سوچي ارسه ته خیال او دې ته پوښینه نه کوي د صفت دی یعنی یو نیم سړی چې کور ته نه د څنګه او خزی ته د ستا د کپړي یو خو شریر شریعت خلاف دی جدا مزه دا ولي دیسی او دا دیسی او دا سوپی او دا شریر او دا او ما دو کیلو ټماټر راوړی درې مورز لري څنګه ختم شو حساب وکړه دو دانی ابل روز درې دانی نن او دومره بینډي او دومره الوګان او دومره پیاز او ما چې ابل او ما چې ابل مړه پار سکی سړې ګوچی نه وي شدید الکرم انسان کثیر التغاضی علما وي د ډیر عزتمن سړی چې د ډیر خبرې پټي هر خبره سړی یو او خزه دې تنګم شي نه چې الله دې سبب بلاړه ولې نو بهر سکی رد کار دي که خزه سالن په خي يوم دې پتیلې ته سر وکړ سمر مور واچو وړي سپنې دي او پلانې شې څنګه ده پلانې څنګه ده او دا څنګه خو په حرام ته کور کې بریوز ها کدي ضرورت خبر رااله وی کا پری دا گئی ته کار والا کا کنه سید کې وته و اسراف مکو جاته مکو خبره ختم شو کنه غلطه ده که صحیح ده تاسو کې ان شاء الله امید دي چې بسوک نه عام نصیحت نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با باز خبری سکڑی باز خبری با پٹی کڑی کل نا کل بے زورنم پری خو دا زورنم بے ورکولم نا لکا انس ابن مالک اگر حدیث منگ سو پیری بیان کو وی لس کال ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کڑے کہ او کار می ندے کڑے دی سی رتنی دی ویلی چی ولی دی ندے کڑے او که کڑے می دی سی رتنی دی ویلی چی ولی دی کڑے یعنی دیزی که اس کے زورنی زم مناسب دی راغلی خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم زور نه نه دا ورکړي مقصد زما د ټولي خبرې دا دی چې دا زور نیم س ادب دی س طریقه ده دا نه چې په مخه سره لیکي ها بس یې نو ذکر کو هغه مقدمه کې وخت خبر ډیر وګد شو خو چې ما دا خبرې نه بیان کړې نو تاسو دې زور نه ورکول به دې موضوع باندې پوره نه رسیدي دې سره خبر واضح شو اوس راځو بعض مواقف او بعض زینه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کې بیبیانو ته خپلوانو ته ملګرو ته زورنه ورکړي دا بیا ویم او بیا ویم دا زورنه ورکول د پیغمبر ملګرو لره دوستانو لره بیبیانو لره خپلوانو لره دا دغه محبت ته او دا د تربیت کولو یو طریقه ده خپل بیبیانو لره هم زورنه ورکول لکه بدی کې کوم واقع مشهور ده بی بیان لسنگ زورن ورکڑی تو زین کی نرازی میاش بھار تنو ناس کورت وطلیو قسمی و خوڑی کورت نرازم دیکی سور کول مقصد زورن ورکول لکی کلی چی داگوی مطالبات دیر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی زینب سروادو کو رضی اللہ عنہ او پدق ورزو کی غنیمتونا و مالونا دیر شیو لک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیمہ گرم ولیمہ اکڑا او سبحان اللہ تازو سوچ کوئی جدا گرم ولیمہ سوا یو گڑی بگیلال کڑا نو آلتا خزو
سوچ یو بل سره دا خزو طبیعت ته او دا چاچی دو دری سلور کڑی اگوی بخپویی چی کل دی معمولی خرچڑی رکڑا کنه نو بس دا بیا دا خزی سوچ که و اشته و سر مال ها نو بیا دا بلم راولی کی مال داو مال داو یو زد روالی نا اگوی چی ولی چیره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرا ایسی اشتی تو گڑی علیل کڑی نو بیا یوی موی زمان دا پکار دیا بلی موی زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دوم رسنو چرا مطالبات دی طول پورا کڑی خپش اولار دا کور نووت او دا دی زورنی دا ورکور دا طریق ایسا ناشنا دا لکا نیو لپلار وکنزو نیو لمور وکنزلا نیو وحلی نی بیزت اکڑی خلار بارد نو خاغم درنی خزیری درنو خزولی دا زورن ورکور خودی سیدی لکا لکا دا مرگ گزار دے پا او چی دیسی خزر بانی ووڑی چی دا ٹوپک ڈز کپیمو کی ناغا اقا شیری اجو دا مسئلہ دا خود درنی خزا لکا باز خلق دا ہوئی کہ نمانگا تفسیر کی ذکر کرو چی اللہ ہوئی کہ دا زنانو دا تربیت کولو تربیت ورکولو درم مرحل دا دا چی سکا اوی وہا درم مرحل اگا وحل علماء سنگ ذکر کری لکا مسواکو دا روا چوا دا کپڑا دا سر دا سادر دے دا گی پدی غالا سادر رتاو کوی وہا پدی پیس کی باندی نو دا بات سی دی خوصر دا دز و دوز عدد تی دا وال دیر کن اگا وخان دی دا دا سوال جو مسواکی ہوا بدل نو زی جواب که دا بیما درن خز چی دی پا مسواکم دا سی ہوا لگا نا او مخن دی پتر گی جو قصر سی دی والا روا چو غریشا دا عمر بر لیا تی کنا نی یا تی یا پس شیری دا سی ہوئیش تا غریش خبر دی غلط تا ویسا اگر تا عمر لو سر جگڑی کیاو دا صوبار دیو تنیولی ویلی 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 اگر تا دوم را دت کردی دی چاپا مسواکو پدی کل اگر بیا رابنی کی عدد شید لیکن سنگ چی ماشوم کم ماشوم دیر والے کی گی اگر بیا دوالو ننی ایلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دا زورن اور کڑا کناسی فائدی دا پر بدا خبر زکر کو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وی بس یہ بخاری کی روایت ہے ویماتا وبلغنی معاتبت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض نسائی ویماتا خبر رہا ورسلی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زورن ورکڑی دا بازو بیانو لہ اوڑی جورتمن سڑے ورہ گئے ورہ گئے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیانو تیوی ان انتہیتن او لیبدلن اللہ رسولہ خیرا من کننا یا با دا اخبال طریقہ برابر کی دا دی مطالبون بغیلی شئی او یا با اللہ گو رستا سونا غوری خزی دی پیغمبر لور کی وسو نی او خزی با کرا پاسی دا ام سلم رضی اللہ عنہ ام سلم اوڑی زنور خزی عمر رضی انت بچا سگی لی اگر پاسی دا بی عمر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخبالی بی بیانی پوکولی جتا تا زورت نیشتی عمر بن خطاب ہوئی زمان موافقت اللہ کرے دی سنگا اللہ اتنازل کو دی خبر نباد اللہ اتنازل کو عسا ربه ان طلقکن ان یبدلہ ازواجا خیرا منکن اے دی پیغمبر بی بیانو کدی پیغمبر طلاقی کرے دی اگر رب بگو رستا سنو گور زنان آگل ورکی اسنچ عمر ویل رضی اللہ دیسی اللہ مینو بلی خبال پیغمبر باندی اللہ بولی استاو سنے غرز زنانو ورکی کستاو زین کی دی چی پیغمبر یواز دی دا غصر ورہ اللہ دی اللہ وسر دی و جبریل جبریل علیہ السلام وسر دی نیکان مومنان دی وسر دیو موقع چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو لبکی سور کردو زورنا ورکڑو یو آگا موقع عائشہ رضی اللہ عنہ وی یہود رالو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا نو سلامی چاچو ناغوی السلام علیک السلام ونوی السلام علیک او سام مطلب دے پتا دی مرگ رش
وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیکم و تاسودیم رایش جوابو شو. عائشہ رضی اللہ عنہ دا خبر واوری دا کور کی دن دا غیرت او دا خبگان او دا حسین اوی السلام علیکم ولعنکم اللہ وغضب علیکم مرگ دی پتاسو باندی دا اللہ لعنت دی پتاسو باندی دا اللہ غزب دی پتاسو باندی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محلن یا عائشہ صبر عائشہ غلیشہ علیکی بالرفق نرمیکا و ایاکی والعنف دا سخت خوی دا زانن لرکا او الفحش دا سخت خبری لرکا دا زانن دا مکو. یا رسول اللہ تاسو ونوری دو سیوی وی ما ووری دو خود تا آگا ونوری دو جماو تسوی تا زمان جواب ونوری دو ما گوی توی چه بتاسو دیمی زمان قبلی گی دا گوی اگا نقبلی دا زورن ہوا. زورن چا ورکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چالی ورکڑا عائشہ رضی دیسی غسم مکو. یہ روایت کی دیسیم رضی امام احمد روڑے دا بیلک تفسیری دے یو یہودی را گئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت ہوا گستو وی چی السلام علیک وی پیغمبر ہوتے ہو علیک بتا دی وی زمان زردن کوٹی نوشو چی خبر رکو ما بیار آگئے اقشان قصو شو وی زمان زردکی دی چی خبر رکو بیا غلیشو پا درین پیر چی کلا ما دا خبر وورید وی ما آوازو کی چی بلی السلام علیکم وغضب الله اخوان القردة والخنازير ايد الشادو ده خنزير اولادا مرق وغسد الله او لعنت الله دي بتاسو بانتي في پیغمبر السلام وازكم مه اي شيء بس ان الله لا يحب الفحش ولا التفحش ده الله ده سخت خبري وده الفاظ قرد الله ندي خوخ قالوا قولنا غوية وخبر وكرة فرددناه عليهم منغا خبر غوية واپس وكرة دا غوية غا منغل نقصان نراكي او زمنغا غدا قيامت پوري باغوية پوري پيوستا شوان خاتا يعني خيري قبوليشو نو ديزي كي او زورنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وركرة چاتا عائشة رضي الله عنها چه دي سموها يو موقع كي زورنا وركرة ودا غتا دا الله أكبر كعب بن مالك رضي الله عنه كعب بن مالك جزين تراش سوق كما قيس رجزين التبوك غزا أو دي سواي كلا كعب رايات شي كنا ناغ توب رايات شي الله بقرآن كي بين كده داوي وقد قيس ده وزير تسيب ده توتا بينو مقصدي دا بس كسان ده تبوك ده غزانة پاتشيو چلا غزر سوزر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی راگے منافقانو خو حضرون بیان کرو بازو کسانو دے جماعت دے ستنو پوری زان تڑلے مسلمانانو وی منگ داگا وقت پوری زان نکولاو جسو پوری پیغمبر نیو کولاو کرو داگویم اللہ خبر واضح کرو پاتی سو کسان شو دری نو اکلی چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے سفر نراگے کعب رضی اللہ عنہ وی نو اولنے کار باگا داکو چی جماعت کی بید ورکات او بیا با کین استو دی خلکو سر سر مسئلہ سا خبر بوانو او بدا که ورسو کین استو دی که خلک شاید پاتی شیو جی روی دا خبر سا پایشی دا چی پاتی شیو دی ولی پاتی شیو جاءه المخلفون دا چی شاید پاتی شیو اگوی رالو نو ازرون بیان شو قسمون او دا سر پاس آتیا کسان او منافقانو تا قسم سد او بدرو قسمون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگوی ظاہری حالات قبول کرو او دا اگوی باطنی اللہ توسپار ویزر علامہ متاستوی کنی زورنا سڑے چالا ورکی چا سرے محبت او دا سوک دے پیغمبر بودی انتہائی مئی ویزر علامہ فسلمت علی ما بی سلام واتو السلام علیکم یا رسول اللہ وی ما تیوکتو تبسما مسکیشو تبسما مغضبی مسکا دا آگ انسان چی غصو خپو کل سڑے دا غسی دلہ سے موسکے غسکیم سڑے موسکے شای پتھ لگی دماغ وی ما تاوی جراش الدکیل وی زکین است وی ما تاوی چی ما خلفک تولی باتی شوئے تاثر غسور لیونا
ایمه جاو یا رسول الله نو سنگ پاتی شوید دیزی که زورن آور کرده تا سنگ پاتی شوید تا سر سورلی ونو ستا سر سو زوری تا پاتی کرد گور دا پیغمبر محبت تی دا سر گوی نورو که دیست چا سر سنی دی گیری خوچی دا سلام واچه ونو مسکیش و خوی دا مسکی که دون ما تا پتولی جمانا کپا دی اللہ اکبر وی بی ما توی چرا شک کینا فجلستو بین دی مخی دو تا کینا استم وی ما توی نو تم پاتی شوی تا سر گو سورلی و هر سبرا برو تولی پاتی شوی بیا مخی اگا واقعی دا اگا واقعی لنسل نو دلتا دا فائده دا کی چی کل سڑے غوسه کم سی شی مسکی شی خدا مسکی که دل دا سی غوسه کی دوی پا دی بانی بیا اخیار سڑے پوئی دا سنی او سڑے تا غوسه کی مسکی توی زمان رایزی دی او زکا او شاعر ہوئی کنا و اذا رأیت نیوب اللیث بارزتا فلا تظنن ان اللیث يبتسمو دا سنی چه تا از مره وین او داری اخکاری او توی جا از مره خاندی آیا رو دیر خواه از مره و ما تا خاندل زکی جی داری اخکاری دی نتا با اندازه لگه دا چه خون اخکاری دا ولی اخکاری دا چه مسکی دی ولی مسکی دی نو کل سڑه پا غوسه کسی چی مسکی شی او دی مخنه پتا لگی چه رازی رازی نده سبحان اللہ دا مشهور خبر دا خصوصا دا عربو بمنس کرده دی مدحی بکیده جی چا بچال زورن ورکڑا نو آگا چال چی بے زورن ورکڑا نو آگا با خوشحال ہوئی پلانی مال زورن راکڑا ولی با خوشحال وی ما سر محبت کی نو سم خیال لے چینا صحابہ کرام با پدی سم را خوشحالی دی جی پیغمبر مال زورن راکڑا یعنی اس اسی دا کعب بن مالک با سم را خوشحال شوئی جی پیغمبر ہوتو اتراش تولی پاتی شوئی محسوس شوی چی دا خاص سوک دی ذکر دیکیم ذکر لکر دی بازو ملگرو تویم وی درم دی لارک تولی نرازی در سونی لکر سنگ چلا سو که دیشی سوک با دی خمپشی جیلا دی سمات دقا که خود دا یو محبتی دی ملگری سر خود کتر آنیشی در اسلام مالا با نقصان راکی اس نقصان مالا راکی و رب بالکعب که دی نک دی سر امر نقصان مالا راکی ایس نقصان مالا نرائی دیر راغلی دیو دیر تری دیو خدا چیز پا دی درس پا دی دوران کی تاصل زورن درکوم یا پا لار کسکی یا پا ٹیلیپون نو دا یو محبتی دا ملگرو سر چی دی دی خیر نمحروم نشی نا تاصل دی دا پارناسی چی ما سر گینٹکینی نو بیا اروس تا مالا هر یو کس سل یاد راکوی یا پنزو سل یاد راکوی نو کسو کرانیشی زخ نما چابانی سا خزمتون را چولی دی جیتا و ما سر کینی مالا بدا مندوائی نا قصا پاوائیو راشا خیر دا دنیا و دا خیر دلتا میلوی نرازی بیام اللہ دی خساتا مراسا و کده تووائیو نو دا زورن ہے تاس رسده محبت یو واقع دیر ناشنا واقع دا ربیع الاسلامی رضی اللہ عنوی وی مال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو ٹوٹا زمک راکڑا چی دا زمک استاشو او یو ٹوٹا زمک ابو بکر صدیق رضی اللہ علیہ ورکڑا وی دا دا پا نصیب شو او نوی دنیا دا پا منز کی خبر رالا نوی دی یو ونی دلاش زمان پا منز کی اختلاف رالی دا ونا دیت رب تا داو که دیت رب تاو خبر منز کی رالی انسانان دی او را صحاب کرام سوو انسانانو دو انسانان چی یو بلسر اسیگی نو خبری اتری کل ناکل یو بلسر واوری وی ماو توی چی ہی فی حد دی دا خوز ما پا حد کی دلاؤنا وی ابو بکر صدیق وی چی ہی فی حد دی دا خوز ما پا زمگا کی رازی نو ای زماو داغا پا منز کی خبری لگی گرمی شوی وی ابو بکر صدیق دیسی و خبر ما تو کدری رو غصه شو وی خبر بیا پا خپلم نو خوخو و ندیمو بیا پا خلم خپاو چی دیسی مالا ویل نو پکار اللہ حاک پر دا گورے درون سڑے دا تو امکانا ربیا گورا خبر نا دا ویلی چی سیو تا ویلی خیلیم دے کنا یرا زہری گید درنو خلکونا زخو اللہ زدہ سوال کم زمین یا اللہ درون می ساتا دا درنو سر می ساتا او مرگ را لم پا دے وقراولا درون سڑی سناشنا صفاتی سڑا و تا پسخی گید تو دا تو گورا
دبر داني دي ريجا ابو بكر وتسوي او دمر يجي سب دير خبو شو يا ابو بكر صديق بيبي خبو شي دمر مال ويل نو بكر ناغم سوك دي ربيعة ابو بكر صديق تقول رشي رضي الله عنه اغو تو يا ربيعة تقزيكي وتوي ويرد علي مثلها تبدق شان خبر ما توك كتير بدل ختمش دا خبر مناسب نوا دا سوك تيك نقول ابو بكر صديق اغا سلي دي جدت پتر چ الله زما باركي ويلي دي جدا پیغمبر ملگره ابو يم دوم راجزا نو ربيعة بیا سوك تينو دا کم کم بصفت کیا غوی لا فلنا نو اللہ دی نکی اللہ دی نکی زبا توسدی سے خبرکو ابو بكر ما توی چی لتقولن خام خواب دا خبرک اولا كدغ خبر دي ونكرا نو اولا لأستعدين عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم نو زم قرى پیغمبر صلى الله عليه وسلم توي يا بدا خبر كي او يستا كيس پیغمبر لولا وي موتو جي ما انا بفائل جي عرصة كي كوكو تاسو تزدیس خبر كلك وليش او ابو بكر صدیق رضي الله لارد پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواتا وي زبز اشاة روان نو دلی اسلم قبیلی باز کسان دکا ٹیم کی روانو یا گوی چی رحم اللہ ابا بکر او دا خبری امبری ووری دیگا نا ابو بکر صدیق بانی دا اللہ ویرحمو کی فی ای شیئن یستعدی علیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو قال لکا ما قال وی دی کسانو ما تووی چی ابو بکر صدیق بانی دا اللہ رحمو کی دے با پیغمبر پیس سل روان دے خبری خود دتا تکڑی دی او دیو دا قیسی نہیں دی خبر یا یعنی او الٹا پی خشی قید کی جی پیغمبری رو نیس وی موتوی جی دے پیزنی دا سوک دے چی روان دی صدرون سڑے دی هادا ابو بکر صدیق دا ابو بکر صدیق دے هادا ثانی اثنین دا غدویم دا دو دے غر کی جناسو تاسو دے پیجنی هادا دو شیبت المسلمین دا دا مسلمانانو مشر دے گوئے و ایاکم ایاکم نور خبری گو را خواب نکی دا سینے چی وسمخ روالی او ستاسو دا خبری ووری چی یار دا خود دوی پا مرستے او دا غدی او زرط خبگان و نرسی گوئے نور غلیش غصبش غصبش وورا وی غصبش ابو بکر بسی جی غصب بشی نو علال بشی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بشی فیغضب لغضبه نو پیغمبر با غصی شی رتی دا غصی دلازم غصی شی چیز ما ملگر ہے غصی کڑے فیغضب اللہ لغضبه ما نو اللہ با غصی شی دا کچی پیغمبر غصی شوی دا ابو بکر غصی شوی دا فیوہلک ربیعا نو ربیعا با تباشی پا ربیعا کی بیسا پاتی شو ابو بکر ام غصہ شو نو پیغمبر غصہ شو نو اللہ غصہ شو نو ربیہ کی سپاہتی شو سناشنا مؤمن سڑے ہو وی اگو توی نو ہم تسوے سوکو وی جیس ام اکوی سی زب پوشو دا خبر پوش ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی وی روان اوی زب بسی روان وی آوازی راگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی و خبر و تطور اکڑے یا رسول اللہ خبر حدیث حدیثی وہ ما دت حدیث خبر اکڑا اسے پر دیر خبو نبیامی دت ہوئی چی ما تے اوکا خود دی نکی دا دین مخ کی چیسا خبر کڑے وے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر رہو چد کو وی ما تے وی یا ربیعہ ربیعہ ما لکو لی صدیق تا دی صدیق سر دی سجا خا جوڑا کری جی ابرا مانا کنے زورن اولا ورک ما لکو لی صدیق ستا دی صدیق سر صدر دی سمسل دی وی باوتی جی رسول اللہ کانا کذا کانا کذا زمان منز کی دیسی خبر را لی دی خبر اکڑا بیا پی دی خبو دا گا ٹکے نو وقت چی ما دیسی ویل نو بکار نو ما تاوی چی تاوی چی دا قصاص شی و بدل شی فا ابی تو نزن نیم دا خو زن لی و چت سلی دا وی پیغمبر ما تاوی اجل هم دا قدا تبنوی تبنوی دا تا دا خبره ها
بدل کی ورته وایا غفر الله لك يا ابا بكر ابو بكر الله يتوب بك دا وتوا وما وتيجي غفر الله لك يا ابا بكر اي ابو بكر الله يتوب بك. فولى ابو بكر رضي الله عنه وهو يبكي. ابو بكر الصديق ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلس نے بجڑا ہے سر ہوئے تو او دستر گنے ہوئے کی روانی چینی یو خواہ اگر پاکر ٹکی باندے خپو چی ولی میرا بیانتا ویلے ندویم دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ناشنا محبتی ولی دو چی سر ناشنا محبت تا ابو بکر سر چی اولی ڈاریک زورن ورکڑے یا ربی آم مالک ولی صدیق یا ربی آنو تا دی صدیق پوری سنگ خاتے ساده سر سما سر ده زور نه ورکړه اشاره ورکړه چې ربیا ګوره دا سړی سره کرخه ده اخوا به نه وړي ګوره دا څوک دی او ربیا بی پو ربیا بی پوه او څه دلیل چې بی پوه دا ول نه هغه دا ټکی نه وي بس یا کسه کې ده هغه کسانو ته چې وي دا ابوبکر صدیق دی دا دویم دا دو دے پا غار کی دا دا مسلمانانو مشا دا پو او پیغمبر بیام زورا نوار کر او یو پھر انشاءاللہ یوزی کی برای شو واقعی بتبین کم اس وقت ختم شو اختلاف دا ابوبکر صدیق سر راگلے انو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا کسانو تو اچھا سری چی اختلاف وی تاب سو زمان دا ملگر اینا پریدی زمان دا ملگر اینا سو نا پریدی جد سر تاسو مسئلی جوڑا ہوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگا بانی انتہائی مہینو بابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ باندی او زکی دیزی کی زورن ورکڑا چاہتا ربیع الاسلمی رضی اللہ عنہ پیدی مانی با اکتفاو کو وقت ختم شکی نے دم رکھوان دور موضوع دا چی سڑے ہوئی زبا کی لگیاوے او لگیاوے انشاءاللہ روان درس کے باباز نور مواقف او موقع ذکر کو چلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تا یا بی بیانو تا یا اخپلوانو تا زورن ورکڑی تا در درس پاخر کی دیو خبری اہم خبری وضاحت ما تخکاری دی اب تکی یا تیرشی اب تکی ما یو درس کڑے و پائی که ما دا مسئلہ بینولا چکل سو کرائشی یو استاز لا یو علم لا دیو مدرسی مشر لا سا امانت ورکی پا دی چی دا بتلگی پا دغا علکانو او جنکو باندی چی اگر دل تدید دی علم دی ازدکل دی پار رازی پا دو بے لگی دا دوی دی نو ما داوی ما ازی مواری بیادادا دا دی استاز دا دی علم دا دی مشر چی دی بدا پیسا پا دوی باندی لگی کوئی نلگو لنو دی دا اللہ پا نیز بے ازی موارد دا غی پا وضاحت کی ما بیا خبر کی دا خپل دا دا آغا وقت چی کم وقت منگا مدرسه کی بو دا استاز قیسه ما اکڑا نو زمانگی استاز دے قاری سے او با ما دا زر نگران دے او دا طول و نزیاد قرآن ما دا غسر یاد کرده دے تقریبا شلو سی پارو پوری ما دا غسر یاد کرده دے او اکثر دا قرآن دا ترز دا تجوید دا جخ جخ قرآن ویل مزیدار دا ما دا غنی یاد کرده دے او نم بیمو عالم قاری حبیب الرحمن سے داغا بیا ما تا داغا ما تا میسیج پس طریقہ راور سیدونن چاگا شکیو پا دی خبر کیوئی تا دا خبر کھڑی دا او اشاره دی چاہتا ہوا یعنی زستا استازی مطا ما سر قرآن ویلے دو دا سنگ نو دو خبر وضاحت کم یوا دا اللہ پا فضل سر زمان او دا سرسریش مار دے زما تقریبا دیرش استازان دی با قرآن کی دا یمن دا مصر دا سعودی عرب پختان استازان پانجابیان او انڈین دے طول لما سبکو نویلی دا چان اجازہ گستی دا چان قراءات چا سرمی اتکڑ دا چا سرمی ناظرویلی مختلف استازان دی چکل ازا خبرو کم چی زمان یو استاز یو وقت کی اگا با دیسی کولا نو دی که یو استاز تارگیٹ کول مقصد نہیں مقصد صرف خبر کولی چو بی دیسی یو قیسا اگر شیئر او بیا حاشا و کلا با دیسی استاز پر چیز اگر سے زمان دیر وقت تیر شوید او زرط زمانی ایج دیرے اگر دکھ دیں
دغه قاری سب چې کوم آیات کو دویمه خبره که څوک دا ووایي چې آیا په استاذ باندې څوک رد کوي او دغه قصه ذکر کوي الجواب یاد کوي دا خبره حق د ټولو نه زورور دی حق د ټولو نه زورور دی غلطي که په استاذ کې وي نو هغه غلطي ده غلطي که په استاذ کې وي هغه غلطي ده ها اوس یو سړی استاذ چاته په ګوته کوي چې زمونږ هغه پلاني استاد چې د پلاني کلي دی اوس هلته اوسیږي دا غلطه خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د بعضو ملګرو غلطي بیانوله وي څه چل دی بعضو خلکو لره چې دا کارونه کوي هغه بعض به نه شو